کورونه او د ژوند نور امکانات سیلاب وړي دي. دغه بې ځای شوي چې شمیر یې 2000 تنو ته رسیږي، د جوزجان ولایت د شبرغان ښار او فیض آباد ولسوالۍ د یو شمیر کلیو اوسیدونکي دي. سره میدان دوت یز منه جایلار سو هم سو چه هولنگشلره گل کورسن حکومت مام مسلمانات مام از خود اولاد داریم، دیگه داریم، خواهر داریم، پدر داریم، مادر داریم، بیاین با مام کمک کنین، با مام رسیدگی کنین. این چه قسم حال است، این چه قسم روز است، این زندگی را ما نمیخوایم. مادرم داو دایره مانده داو ترم، ما مادرم میخوایم. د جوزجان ولایت سیمایي چارواکي وای 800 کورنۍ په بشپړ او 1200 نورې سرسری تخریب شوې دي. فاز دوم کار ما البته نور اسکان مجدد کې شلتراو د نظر بگیر گرفته شو از تر مقامات زیرا ما پیشنهادای مشخص چون اولیای ګنو داشتم خانایشان دیگه غیر کارم از د جوزجان د فیض آباد ولسوالۍ اوسیدونکو وای سو کال کیږي چې د سیلابونو له خطرونو څخه ځوریږي او په دې برخه کې حکومت ګرم بولی چې د سیلابونو د مخنیوي په برخه کې لازم اقدامات نه دي کړي، خو سیمایي چارواکي بیا وایي چې له امکاناتو سره سم یې اقدام کړی دی.